أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمونگا نننه ټاپک دی ایکویلیبریم او ایکویلیبریم څه ته وایي. دا فرست ایئر دا ثرد چپټر دی دا فرست ایئر ایکویلیبریم. دا دې نه مخکې ټارک ریزولوشن او فورس دا ټول ما ایکسپلین کړی دي په نور ویډیوز کې. او نن به زه ډیفاین کوم ایکویلیبریم. ایکویلیبریم به زه کمپلیټ ډیفاین کوم. ایکویلیبریم کې به زه ټایپس آف ایکویلیبریم هم ډیفاین کوم او د ټایپس سره سره په دې کې سټیبل ایکویلیبریم دی، انسټیبل ایکویلیبریم دی، نیوټرل ایکویلیبریم دی، هغه به هم زه ټچ کوم، هغه به هم ډیفاین کوم. مطلب کمپلیټ ټاپک به زه ایکسپلین کوم. نو ویډیو چې کوم دی دا تر اینډ پورې وګورئ. ایټ د اینډ به تاسو انشاءالله چې دینا خامخا ډېر ښه به پوه شئ، انشاءالله ډېر ښه به پوهېږئ. نو اوس راځو ټاپک ته. ایکویلیبریم څه ته وایي؟ ایکویلیبریم ډیفینیشن موږ داسې کوو چې وین ا باډي از ات ریسټ آر موونګ ود یونیفارم ویلاسټي. که یو باډي په ریسټ کې وه او یا په یونیفارم ویلاسټي سره روانه وه، نو دا باډي به په ایکویلیبریم کې. یو باډي په ریسټ کې ده، دا په ایکویلیبریم کې ده. یو باډي په یونیفارم ویلاسټي سره روانه ده، مطلب په یو ناپ باندې روانه ده، نو دا هم په ایکویلیبریم کې ده. داسې موږ یو بل ډیفینیشن هم کوو چې اټ از د سټیټ آف ا باډي ان ویچ انډر د اکشن آف سیورل فورسز اینڈ ټارکس اکټینګ ټوګیدر دیر از نو چینج ان ٹرانسلیشنل موشن ایز ویل ایز روٹیشنل موشن از کالڈ ایکویلیبریم. زمون سره یو باڈی ده، پاگه باندې ډیر زیاد فورسونه اکټ کیږي، ټارک پی اکټ شوی ده، ټارک پکې ده، فورسز پی اپلای اکټ کیږي، فورسز پی اپلای شي وي دي. خو انډر د اکشن اف سیورل فورسز ان ټارکس، که ډیر زیاد فورسز پی اپلای دي، ډیر زیاد ټارکس پکې دي پاگه باڈی کی، خو د دې د زیاد فورسز د اکټ کیدو نه بعد هم په دې باڈی کی ٹرانسلیشنل موشن نه، ٹرانسلیشنل موشن کی زمون سره چینج نه، په ٹرانسلیشنل موشن کی چینج نه. او یا ډیر زیات ٹارکس پکې دي، خو د ٹارکس د وجې نه په دې کی په روټیشنل موشن کی چینج نه. دا کوم ډیفینیشن چې ما ولیکل دا ټول دا خبرې چې کوم دي، ریسټ شو، یونیفارم ویلاسټي شو، یا ٹرانسلیشنل موشن شو، یا روټیشنل موشن شو، نو چینج ان ٹرانسلیشنل موشن، نو چینج ان روټیشنل موشن، دا ټول خبرې چې کوم دي، اندازه په دې ٹائپس آف ایکویلیبریم کی کمپلیٹ ڈیفائن کو. زمون سر دا ایکویلیبریم ٹائپس چی کم نینو دا دوئی، یو زمون سر دا سٹیٹک ایکویلیبریم، سٹیٹک ایکویلیبریم او بل دا ڈائنامک ایکویلیبریم. بیا ڈائنامک ایکویلیبریم پر در بیا ٹو ٹائپس تی، ٹرانسلیشنل ڈائنامک ایکویلیبریم او بل دا زمون سر روٹیشنل ڈائنامک ایکویلیبریم دے. نو وہ زرا ڈیفائن کوما سٹیٹک ایکویلیبریم، او پر سٹیٹک ایکویلیبریم کے بس تاسو تا دا ڈیفائن کوما چې ایکویلیبریم چې کم دے، یو باڈی چې کم دا سٹیٹک وی ریسٹ تا، نو یو باڈی پر ریسٹ کی دا باڈی پر سنگ پر ریسٹ کی کی دیشی دا خبر پر ڈیفائن کوم. بیا ڈائنامک ایکویلیبریم کے مزدہ خبر ڈیفائن کوما چې یو باڈی پر موشن کی دا خو پر ایکویلیبریم کی سنگ کی دیشی، نو ٹرانسلیشنل ڈائنامک ایکویلیبریم پر ڈیفائن کوم، روٹیشنل ڈائنامک ایکویلیبریم پر ڈیفائن کوما. نو دا چیز ایکسپلین کم، نو تاسو به کمپلیټ بیا د ایکویلیبریم پر ڈیفینیشن باندې انشاء الله پوهیږئ. اوکے، نو اوس راځو موږ سټیټک ایکویلیبریم ته. نو د نوم نه موږ ته پته لګي چې په دې نوم کې یو سټیټک ټکی لیکل شوی دی، او سټیټک چې کوم دی دا موږ په فزیکس کې ریسټ ته وایو. نو دې مطلب دا شو چې په دې ټایپ کې به باډي چې کوم دی دا په ریسټ کې، او ریسټ د ایکویلیبریم په ډیفینیشن کې زموږ سره موجود و. د ایکویلیبریم په ډیفینیشن کې دوه خبرې وې، یو دا خبره پکې وه چې باډي به یا په ریسټ کې یا په یونیفارم ویلاسټي سره موشن کوي. باډي به یا په ریسټ کې یا په یونیفارم ویلاسټي سره موشن کوي. دا دوه خبرې د ایکویلیبریم دي. کباډي په ریسټ کې و په ایکویلیبریم کې وي، کباډي په یونیفارم ویلاسټي سره روانه و په ایکویلیبریم کې وي. د دې نه یو بل خبره زمونږ مخې ته راغله، زمونږ په دې ریسټ حالت کې یو باډي وا ایکویلیبریم دی، په یونیفارم ویلاسټي کې یو باډي روانه و په ایکویلیبریم کې وي. د دې نه یو آسان خبره زمونږ ذهن ته بل راغله چې دیر از نو اکسلریشن ان دا باډي ډیورینګ ایکویلیبریم. دیر از نو اکسلریشن
in the body during equilibrium. The khabari matlab dare chikala your body is among sara pa equilibrium kiwa no pa body ki chikam de no acceleration ba body ki ne ka ba body ki acceleration wo no da ba body pa equilibrium ki ne no ta su gore rest halat te body pa rest ki da no there is no acceleration in the body aur ka body pa uniform velocity sara wana na na again pa velocity ki change nishta ki change nishta no so da body is it There is no acceleration in the body. No, but the halat kim zamaas acceleration zero de. Or but the halat kim zamaas acceleration zero de. No, the ojin amanga wahi chipa equilibrium ki ba. Ka yo body ki acceleration no da body ob equilibrium ki. Thik so? Us razu static equilibrium ta. No, when a body is at rest under the action of several forces. Zamun sa pa yo body bani, yo body pa rest ki da. Or pa agar mani dirsha forces exhibit yo khuda body pa rest ki da. The body will be equilibrium. Like for example, Sanga, Zamsari book, or the map a table bani hode. The book chicken de bani art chicken de gravitational force de chagara de downward de gravitational force de books are downward de nuditamanga weight ham wayu, or gravitational force of the hamanga wayu, albaditamanga weight ham wayu. What's the name of club delta kidare? چی دلتا مونگا یو خبر کو چی گریویٹیشنل فورس چی کم دے دا ڈاؤنورڈ ایکٹ کی گی او دیتا اگزیکلی پا اپوزیٹ ڈائریکشن کی زمان سرا نارمل فورس ایکٹ کی گی وز دا نارمل فورس تا کم زگینا مونگا ڈیفائن کو دا مونگا دا نیوٹن ترن لانا ڈیفائن دا مونگا دا نیوٹن ترن لانا دا خبر مونگا ڈیفائن کرنا نیوٹن ترن لانا نیوٹن ترن لا کی ممتدا خبر کی چھکا پیو باڑی نیوٹن ترن لا کی ہوئی چھکا مانگا پیو باڑی بانی ایکشن ہوکو نو باڑی با بیرتا با مانی ریاکشن کری دا ایکشن او ریاکشن چھکن دی دا با مگنیچی اوٹ کی سینی او ڈائریکشن بے اپوزیٹی دا نیوٹن ترن لا را نتا شو گو رے دا بک چھکم دے دا زمسا دا بک دے بک دا زمسا دا بک دے دا بک پورس دا گریویٹیشنل پورس تے دے دا ارت دا وجینا پا دی بک دا بک چکم دے پا دی بانی دا ارت دا وجینا گریویٹیشنل فورس دے دا پا پورس ڈاؤنورڈ دے او دا پا پورس چکم ڈاؤنورڈ طرف تا دے نو دا دی پا ٹیبل بانی پاک دیسی خبر ازا کومت آستا گدا زمان سر یو بک دے او دا بک زمان سر پا یو ٹیبل بانی پروت تے دا ٹیبل دے وست دا دی بک بانی گریویٹیشنل فورس دے ڈاؤنورڈ خود دا پورس چا اپوس کرنے دے دے میز تاکم چھو ٹیبل دے ٹیبل دے ٹیبل اپوس کرنے دے سنگ اپوس کرنے دے نو دا بک پورس اپلائی کئی پا دے ٹیبل بانی او دا ٹیبل پورس اپلائی کئی پا دے بک بانی نو زمان سر نیوٹن ترلا ہول کی گوار نیوٹن ترلا کی منگ دا ویلی دی چھ پو ایکشن پا یو باڈی بانی اپلائی کی گی ریاکشن پا بلو باڈی بانی اپلائی کی نو دے بک ایکشن چکم دے آگا پا دے ٹیبل بانی دے او دے ٹیبل آگا ریاکشن پا دے بک بانی دے نو زمان سرا دے ہو جنہ مانگا نیوٹن ترن لا چکم دے نو دا مانگا دلتا کی دے ہیلپ آپ نیوٹن ترن لا دا نارمل پورس ڈیفائن کو لگا دا بک پورس ایکزرٹ کئی پا ٹیبل پا سر پیس باری نو آگا ایکشن شو او دا ٹیبل چکم دے دا با اگینس پا دی بک بانی با پورس اپلائی کئی چا اگر دی ریاکشن دے نو کہ دیتا مانگا ایکشن ہو آئیو دیتا مانگا ایکشن فورس ہو آئیو ایکشن نو دا پورس چکم دے نو دا زمان سر ریاکشن فورس او ایکشن زمان سر او ایکشن و ریاکشن بسینی خو صرف ڈائریکشن میں اپوزیٹی نو نارمل پورس زمان سر پیدا شو پا دیتا ہم کی نارمل پورس مانگا ایکسپلین کو دا نیوٹن ترلا پا ہیلپ سر نو دا دیو جنا کتا سو سو گو رے نو دا ڈاؤنورڈ فورس میگنیچیوڈ دا افورڈ فورس دا میگنیچیوڈ برابر دے خو ڈائریکشن ایسا دے اپوزیٹ دے نو چھ دوارا میگنیچیوڈ کی سیم دی نو تا سو گو رے دا نیٹ فورس پا دی بک پانی تا سو گو رے نو نیٹ فورس فورس گریویٹیشنل پلس فورس نارمل نارمل فورس نو تا سو نیٹ فورس تو گو رے
نو زمون سرا نارمال فورس ڈائریکشن اپوزٹ دے نو نارمال فورس ڈائریکشن اپوزٹ دے نو من بدیتا ماینس اف نارمل ویلیو کو او دوار زمون سرا پ میگنیٹیوڈ کی سیم دی لگا فار ایگزامپل کدا زما سا پائیو نیوٹن دے نو دا زما سا ہم پائیو نیوٹن ہی او ڈائریکشن میں صرف اپوزٹ ہی نو دے نو زما سرا راسی زیرو مطلب فورس کی کم دے نیٹ فورس پر دی اوبجیکٹ باندې نشتا سیورل فورسز پہ ایکشیو دی انڈر ڈائریکشن اف سیورل فورسز خو نیٹ فورس پر دی اوبجیکٹ باندې زما سره زیرو دی چې نیٹ فورس پر دی اوبجیکٹ باندې زما سره سره زیرو شو نو ایکسلریشن چې کوم دی دا زما سره څه شو زیرو شو ایکسلریشن په باډی کې نشتا دا باډی چې کوم ده دا زما سره پر ریسټ کې ده دا باډی سره پر ریسټ حالت کې ده دې ته موږ وایو سټیټک ایکویلیبریم اوس حاضر دینه بعد ډاینامیک ایکویلیبریم ها اوس موږ سره ډاینامیک ایکویلیبریم څه ته وایي نو دا ڈائنامک ایکویلیبریم کی چې دا کوم ڈائنامک ټکه ده نو دې میننګ دې زمون سره موشن موشن ڈائنامک ایکویلیبریم چې کوم ده دې میننګ دې موشن موشن ته نو په ایکویلیبریم چې کوم ده دا په موشن په حالت کې هم پاسیبل ده ځکه چې تاسو نو په ډیفینیشن کې ویل چې یو باډي په یونیفارم ویلاسټي سره روانه و نو دا په ایکویلیبریم کې نو ڈائنامک ایکویلیبریم څه ده When a body is moving with uniform velocity under the action of several forces acting together, the body is said to be in dynamic equilibrium. We have body da aga pa uniform velocity sara rawana da. Aw pa mani der she forces active pa yau je bani. Da body je kam da pa da der she forces pa di mujood gai ki ham da body pa yau na rawana da. په یونیفارم ویلاسټي سره روانه ده نو دا باډي چې کوم ده دا به زموږ سره په ډاینامیک ایکویلیبریم کې د ډاینامیک ایکویلیبریم پر در به ټو ټایپس دي یو ته موږ ترانسلیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم وایو بل ته موږ روټیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم وایو نو ترانسلیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم ډیفاین کوم اوس ترانسلیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم دي ته وایي چې زموږ سره یو باډي دا هغه موشن کوي په یونیفارم ویلاسټي سره روانه ده او په اړه باندې ډیر شه فورسز اکټ کیږي ټو اکټینګ ټوګیدر دی په یو ځای باندې په اکټ کیږي فورسز ډیر شه خدا باډي په کې په یونیفارم ویناستي سره روانه ده نو څه مطلب دی خبري نو ګوره ایگزامپل ته وګوره فار ایگزامپل زمون سره یو پیرا ټروپر دی ٹھیک شو دا زما سره یو پیرا شوټ دی او دا یو پیرا ټروپر چې کوم دی دا زما سره په دې پیرا شوټ باندې د جاز نه ښکته راکوزي ٹھیک شو اوس وګورئ ترانسلیشنل مطلب څه دی ترانسلیشنل مونږه هغه موشن ته وایو ترانسلیشنل موشن مونږه یا ترانسلیشنل ډاینامیک ته مونږه ترانسلیشنل موشن هم وایو ترانسلیشنل موشن هغه موشن ته وایي چې په هغه کې یو باډي د یو ځای نه بل ځای ته از ا هول لاړ شي لکه فار ایگزامپل زموږ سره یو ګاړی دی لیټ سپوز دا نوم سه یو کار دی او دا کار چې کوم دی دا دی اے پوزیشن نه دی بی پوزیشن ته از ا هول ټول لاړ شي نو دا ترانسلیشنل موشن دی ته مونږ وایو نو که په زمون سره تاسو د دې پیرا ټرو پر تو غوري نو دا د بره نخ کتر رواني نو چې کتر رواني دا از ا هول ټول را رواني نو څه کدي ته مونږ ترانسلیشنل وایو ترانسلیشنل خو اوس ترانسلیشنل موشن خو کوي خو آیا ایکویلیبریم کې به څنګه کېدی شي نو ایکویلیبریم ته وګوره کله چې زموږ سره دا باډي چې کوم ده دا پیرا ټرو پر کتر رواني نو دا دی ویټ چې کوم دی نو دا دی ویټ ډاون ورډ اکټ کیږي ځکه چې ویټ چې کوم دی دا ارت ته هوا فورس دا ارت هوا فورس هغه باډي په باندې ځان ته اټریکټ کوي دغه ته موږ ویټ وایو نو دا دی باډي ویټ زما سره ډاون ورډ اکټ کیږي او ایر ریزیسټنس چې کوم دی د پیرا شوټ ته زموږ سره ایر ریزیسټنس چې کوم دی دا اپورډ اکټ کیږي ایر ریزیسټنس اپورډ اکټ کیږي نو ویټ خو زموږ سره فورس دی ویټ زموږ سره څه دی ویټ از ا فورس او دا اپ تر دا ایر ریزیسټنس چې کوم دی د تمن دا اپ تر فورس هم وایي اپ تر فورس اپ تر فورس نو اپ تر فورس ته هم موږ وایو اپ تر فورس اپترست فورس نو څه غوري ما ویل چې یو باډي با زمون سره یونیفارم ویلاسټي سره وایي خو انډر د اکشن اف سیورل فورسز
د یو نه زیات فورسز به اکټ کیږي نو ته وګوره اپ تھرست فورس په دې باندې اپورډ اکټ کیږي او ویټ په دې باندې ډاونورډ اکټ کیږي او دا اپ تھرست فورس او ویټ چې کمی نو دا زموږ سره برابرۍ نو په دې باډي باندې نیٹ فورس چې کمی نیٹ فورس په دې باډي باندې زموږ سره صحیح زیرو وي لکه دا یم سره ویټ شو او دا زموږ سره برابرۍ د اپ تھرست فورس برابرۍ نو دا نه سیم دی لکه فار ایگزامپل پای نیوټن دام دی او پای نیوټن دام دی ٹھیک شو خدا ما ذکر دی نه دا سبٹریکٹ کو چې دا زم سره اپوزیټ ان ډایریکشن کې دي نو چې په اپوزیټ ان ډایریکشن کې دي نو نارمل نیٹ فورس چې کوم دی دا زم سره زیرو شو اگین که تاسو وګورئ نو چې نیٹ فورس په دې پیراټروپر باندې زیرو شو چې نیٹ فورس نشته دی په پیراټروپر نیٹ فورس زیرو دی نو اکسلریشن په باډی کې نه اکسلریشن په باډی کې نه بلکې دا باډی په یونیفارم ویلاسټی سره زم سره خطر روانه نو دا باڈی چې کوم دا نو دا په ترانسلیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم کې روانه ده اکشن چې یو نه زیات فورس کې اکټ کیږي خو فورس چې کوم دی هغه نیٹ فورس چې کوم دی هغه زیرو برابر دی او چې نیٹ فورس زیرو شي نو اکارډینګ ټو نیوټن سیکنډ لا اکسلریشن زیرو او چې اکسلریشن په باڈی کې نه نو ایکویلیبریم په باڈی چې کوم دی دا په ایکویلیبریم کې نو دا زما سره ترانسلیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم شو اوس راځو روټیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم ته زموږ سره اوس روټیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم څه ته وایي نو روټیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم وین ا باډي از موونګ وذ یونیفارم انګولر ویلاسټی انډر د اکشن اف سیورل فورسز اکټینګ ټوګیدر د باډي از سیټ ټو بی ان روټیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم زموږ سره یو باډي دا او دا روټیشن کې لکه فار ایگزامپل دا ما ویل ڈرا کړه ده زموږ سره پایه ده ٹھیک شو او دا ویل چې کوم ده دا زموږ سره په یونیفارم انګولر ویلاسټی چې کوم ده په یونیفارم انګولر ویلاسټی سره دا زموږ سره روټیشن کې په یو نه باندې تاویږي په یو نه باندې زموږ سره تاویږي مطلب میگنیچیوډ چې کوم ده د انګولر ویلاسټی نه چینج کی نو په دا ویل چې کوم ده دا په روټیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم کې ده ځکه چې انګولر ویلاسټی چې کوم ده اومیگا دا د دې سره کانستنت ده چې انګولر ویلاسټی زموږ سره کانستنت دي نو دې ټایپ اف ایکویلیبریم ته مونږه روټیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم وایو او مخکې زه کنډیشن اف ایکویلیبریم کې بیا دې په اړه کې یو څو خبرې نورې هم کوم لکه د سم اف ټارک acting on a body is equal to zero مبارک به خبرې کوم بیا د سم اف فورس acting on a body is equal to zero مبارک به هم زه اگزامپل اکسپلین کوم نو هغه بیا خبرې لګي بدلی خدای ته صرف دومره پوه شي چې یو باډي دا او دا روټیشن کوي د فکس پوینټ نه چپچا په روټیشن کوي او د دې دا روټیشن یونیفارم په یو نه باندې روټیشن کوي تیزی کو سلو کیږي نه نو دا باډي چې دوم دا په روټیشنل ډاینامیک ایکویلیبریم کې ده دا په روټیشنل dynamic equilibrium کې دا موږ سره اوس موږ سره next the kinds of equilibrium موږ سره kinds of equilibrium موږ سره د equilibrium چې د دې kind یو موږ سره د stable equilibrium بل موږ سره د unstable equilibrium او بل موږ سره د neutral equilibrium stable equilibrium څه ده سټیبل ایکویلیبریم د رینوم نو بتا ستا پتہ لګی چې هغه ایکویلیبریم چې هغه سټیبلیټی برقرار دی سټیبل مطلب دا چې سټیبلیټی نه چینج کیږي سټیبلیټی نه چینج کیږي سټیبلیټی نټ چینج چې سټیبلیټی نه چینج کیږي په اسانه باندې سټیبلیټی نه چینج کیږي دغه څه مطلب دی چې سنټر اف ماس ان ډیسټرب کی سنټر اف ماس از نټ ډیسټرب چې سنټر اف ماس ان ډیسټرب کی لکه فار ایگزامپل تاسو دی ټرایانګل ته وګورئ نو په دې ټرایانګل باندې مونږه دې طرف نه فورس اپلای کړه او دا ټرایانګل مونږه د ا نه دې ځای ته دا پوزیشن دا سنټر اف ماس دی ٹرائنگل سنٹر اپ ماس دا زگی دے او دا من ڈسٹرب کو ندی دا سنٹر اپ ماس من دی زگی ترا اوس ودی من فورس اپلائی کو سنٹر اپ ماس مولا چینج کو چے دا سنٹر اپ ماس دی ڈسٹرب شی نو من گرا دا دا ڈسٹرب کو لو کوشش وو کو ہو افٹر سم انسٹنٹ اپ ٹائم واپس دا سنٹر اپ ماس چکم دے دا بیر تخپل پوزیشن لا بیر ترازی
No, this among this is some equilibrium. Ta, this is some equilibrium. Among the stable equilibrium. Why? Like, for example, that glass. No, this glass does have a center of mass. The, out of that, disturb kore de center of mass. This is kitni push ko. Matlab da glass me push ko, makhi me push ko, isi na. Wo jab bir da me pray khud no wapas bir tarat lo. No, da ma da center of mass or disturb ko or wakhta disturb me ko. خو disturb نہ شو again خپل position یې بیرته برقرار وساتو دیسه قسم equilibrium تا دیسه قسم لکه rest تا راغی نو دیسه قسم equilibrium تا منگا stable equilibrium وای او هر هغه equilibrium چې هغه خپل center of mass په معمولی پوست سره دغه center of mass disturb کیږي او واپس بیرته خپل center of mass recover کولی نشي لکه for example دا زموږ یو triangle دی ABC اور دې سنټر اف ماس تاسو غیر او دې موږ یو معمولی غونډه کې پوش ورکو دې طرف ته نو چې پوش مور غوندا ولبې چې ولبې د نوغه بي پوزیشن دل تراغه اي دل تراغه نو زموږ سره د دې د واپس خپل پوزیشن ریګین کول نه شي واپس خپل پوزیشن ریګین کول نه شي لکه مطلب اي دل ته بوته بي دل ته لار سي دل تراغه نو اوس خو دا مخکيني پشان دې بیرته واپس نه ځان نشي راوسته نو د دې وجینا د دې ایکویلیبریم خپل سټیبیلیټی برقرار نشي ساتلی مطلب چې ولویدو پوزیشن چین شو واپس بیرته خپل پوزیشن ته نشي راتلی نو دا انسټیبل ایکویلیبریم دی لکه فار ایگزامپل دا یو ګلاس دی زموږ سره اکثر کورونو کې دا ګلاس یا لاندې یخ چې کمی هغه نری بره فیل لکه کون ټایپ نو تاسو ګورئ د دې سنټر اف ماس چې کوم دی دا ایزیلی ډیسټرب کېدی شي چې ته بل نوم فورس اپلای کې نو سنټر اف ماس چې کوم هغه ایزیلی ډیسټرب کیږي او واپس خپل ځای ته ریګین کېدی نشي نو دې ته موږ وایو انسټیبل ایکویلیبریم او نیوټرل ایکویلیبریم هغه ته وایي چې په دې باندې موږ فورس اپلای کوو نو سنټر اف ماس چې کوم هغه دلته دې ځګینه دا روان شي دې ځګی ته راشي نو هغه سنټر اف ماس په خپل ځګی باندې زموږ سره موجود دي دلته باندې سنټر کې دلته باندې سنټر کې نو سنټر اف ماس زموږ سره نشي دا کېږي چنچ کېده نشي نو دا دی وجه دې ته مونږه نیوټرل ایکویلیبریم وایو نیکست واس مونږه راځو کنډیشن اف ایکویلیبریم دا اوکې okay?